د تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. کابو 9 میاشتې د ملي وحدت د حکومت څخه تیریږي، خو تر اوسه پورې هم د ټاکنیز نظام د اصلاحاتو کمیسیون خپل کار نه دی پیل کړی. ده هره ورځ تکراراً د حکومت د چارواکو لخوا نه په دې ارتباط باندې وعدې ورکول کیږي، او اوس خلک داسې فکر کوي چې د حکومت د هر چارواکي تکراراً وعدې سمې نه دي، او دوی نه غواړي چې د دغه کمیسیون د په خپل کار باندې پیل وکړي. که څه هم د دغه کمیسیون د ثور په میاشت کې سره له ډیرو جنجالونو وروسته ایجاد شو، خو اوس دا درې میاشتې کېږي چې دا کمیسیون ایجاد شوی، د غړي ټاکل شوي دي، خو تر اوسه پورې کار نه ده پیل کړی. د چارو شنونکي او په ټاکنو باندې د څار سازمانونه ادا کوي چې د اجرایي رئیس او د ولسمشر ترمنځ اختلافونه دې سبب شوي دي چې دغه کمیسیون په کار کې ځنډ او خنډ رامنځته شي. د اکسین شبکه وایي چې دواړه لوري په دې باندې ډارېږي که اصلاحات راشي داسې نه وي چې دوی په ګټه باندې بنوي، او د دوی له خوا کې سره سم ممکن اصلاحات رانه شي. دا یو جنجالي ټکی ده، ځکه د اصلاحاتو کمیسیون کارونه له ځان سره مواجه شوي دي. او د دې تر څنګ د اکسین شبکه ادعا کوي چې دواړه رهبران د ټاکنیزو اصلاحاتو باندې نه پوهېږي، ځکه یې په د دغه کمیسیون په کار کې ځنډ راغلی ده. خلک منتظر دیته دي چې دا کمیسیون زر تر زره کار شروع کړي، تر څو پورې د ولسي جرګې برخلیک هم معلوم شي د راتلونکو ټاکنو لپاره، او د راتلونکو لپاره که موږ غواړو چې په ټاکنو باندې د ولس باور یو ځل بیا پیدا شي او ولس یو ځل بیا ټاکنو ته راوځي، نو ضرور او مهمه دا ده چې دا کمیسیون باید په کار باندې پیل وکړي. د ولسي جرګې غړي ادعا کوي چې د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ ژور اختلافونه چې کوم وجود لري، د دغه کمیسیون د کار د ځنډ لامل شوي دي. دا چې کوم اختلافونه دي، ولې دغه کمیسیون کار نه پیلوي، دا مسله څومره مهمه ده چې دواړه لوري په دې باندې ډارېږي که دغه کمیسیون کار پیل کړي او اصلاحات راولي، بیا به دا اصلاحات د دوی په ګټه باندې نه وي. آیا له اصلاحاتو څخه هدف او موخه یوازې د دواړو ټیمونو په خوښه باندې اصلاحات راوستل دي، او هغه څه که چې په ملي سطحه باندې افغانان توقع لري؟ که دا اصلاحات رای نه شي او دا کمیسیون خپل کار پیل نه کړي، د ولسي جرګې د کار دوام څومره له خنډ او ځنډ سره مواجه کولی شي، او څومره تر پوښتنې لاندې راوستلی شي د ولسي جرګې کار دوام؟ او بالاخره که انتخابه که اصلاحات منځته رای نه شي، آیا ولس به بیا په انتخاباتو باندې باور وکړي، انتخاباتو ته به راوځي او که نه؟ دا مسایل په ننني بحث کې د آزادو او عادلانه ټاکنو د بنسټ یا فیفا له اجرایوي مشر ښاغلي محمد یوسف رشید صاحب سره سره رشید صاحب ډېر خاص ولې نه شروع کیږي د انتخابات؟ موږ تاسو ډېر بحثونه دلته پی کړي دي. 9 میاشت خو د حکومت تېره شوې، بیا سره له ډېرو جنجالو د ثور په میاشت کې دا کمیسیون ایجاد شو، 3 میاشتې کمیسیون څخه تېرېږي، کارونه نه شروع کیږي، اصلي دلایل څه دي؟ څه فکر کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه تاسو ته، خپلواک صاحب او قدرمنو ولیدونکو ته وړاندې کوم. د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې کله چې د اصلاحاتو یا سمونو بحث رامنځته کیږي، طبعا هلته به دوه ډلې وي، یو هغه محافظه کار ډلې وي چې هغوی نه غواړي اصلاحات رامنځته شي، او یو هغه ډلې چې هغوی د اصلاحاتو پلوي دي. ولې په دې خاطر چې دغه اصلاحات د ټولې ټولنې لپاره اعتبار ثابته شوي وي او ټولې ټولنې ته د منلو وړ ګرځېدلې وي، په هغو ملکونو کې یو لړ معیارونه، یو لړ شفافې کړنلارې او هغه ارزښتونو ته پام لرنه کیږي چې هغه ټولو خواو ته د منلو وړ وي. نه غواړي چې د اصلاحاتو په نامه باندې یو پلمه وي یا داسې یو مسله رامنځته کړي چې هغه کې د ډار مسله وي، یا په هغه کې د سیاسي ګټو بوخو هغه ارزښتونه دومره قوي وي چې دغه پروسه کله کله له خنډونو سره مخامخ کړي. نو هغوی لار ورته وروي او کرا کرا هغه اصلاحات پر مخ ځي، پایلې هم د ټولنې لپاره، هم د سیستم لپاره، هغه په هر عرصه کې چې هغه اقتصادي اصلاحات وي، که هغه سیاسي اصلاحات وي، که هغه فرهنګي اصلاحات وي. ولې په افغانستان کې له بده مرغه کله چې دغه حکومت رامنځته شو، نو په دې اړه هغه سپارښتنو ته او هغه مثبتو تجربو ته ډېره پاملرنه ونه کړله. کوم سیاسي هغه هوکړه لیک چې دوی د نظام په رامنځولو کې امضا کړه، لاسلیک کړه، په هغه کې دغه د اصلاحاتو مسله ذکر شوې وه، یعنې دغه د تفاهمنامې دغه ښېګڼه شکوه. موږ هم دې ته هرکلی وویلې، په دې خاطر چې اصلاحات از ضرورت او هغه اړتیا یې ډېرې لیدل کړله. د تېرې ټاکنې موږ تاسو ته له ورایه ښکارېدلې چې څه ستونزې پکې وي، نو په دې خاطر چې دغه مسله تکرار شوې نه وي او د دغو نه د زده کړو په حساب باندې ترې ښه ګټه اخیستل شوې وي، ولې بده مرغه دغه مسله د دواړو ټیمونو چې په حکومت کې نن ښکېل دي دغه په ګراو او دغه په قبضه کې ولیدله.
په دې هیواد کې د یو سیاسي اپوزیشن د نه موجودیت له امله نو دغه مسله تقریبا انحصاري سره اپوزیشن ته خو یې پرېنه خو د دوه ټیمونو لاړ رئیس جمهوریت خب اوس دا یعنی د دلیل نه کېږي چې موږ وایي چې دوی اوس په قدرت کې دی اپوزیشن هم باید وي باید دلته هغه ګوندونو شکل موندلې وي د اپوزیشن په بڼه کې دوی سره یوځای شوی وي په یو برنامه باندې کار کړی ولې بعد مرګه دغه سیستم هم دغه پروسه ولې چې افغانانو تاسو د یو افغان په توګه باندې د پټاکنو باندې څار د سازمان د مشر په توګه باندې توقع لرله دا ونه شول اوس حداقل دغه کمیسیون خو جوړ شو د اصلاحاتو لپاره هغه څه چې اصلاحات باید راي شي دا کمیسیون ولې په کار پیل نه کوي ستونزه چیرته ده کمیسیون چې جوړم سو یعنی د دوړو مشرانو خپل منځ کې هغه کوم اړین تفاهم چې هغه تر سره کړی نه و کله چې دوی امریکا ته سفر درلود کمیسیون اعلان سو او هغه له بعد امریکاش کې د موږ هغه غوښتنو ته جدي ځواب وي دا په دې خاطر چې هلته په امریکا کې د ملي اول د حکومت د لاسرونو په حساب باندې هلته موضوعات باندې ښه تمرکز شوی او هغوی ته راپور ورکړل شوی وی نو دا کمیسیون جوړ سو ولې لپاره موږ شروع پیل کې د ځای ست له غبرګون سره مخامخ شو چې د دې کمیسیون رئیس اصلا د باس موضوع نه و او په دې باندې توافق نه ترسره شوی نو هغه ټینګار زموږ خوانه ترسره شوی چې باید دا کمیسیون کې کسان چې راځي د دغه دواړو ټیمونو کسان نه وي سیاسي هغه لیوالتیا او وابستګي دغه دواړو خواو ته موجود باید نه وي او کوي ډیر کم وي ولې بعد مرګه د هغه انحصار چې ما د وخت یاد ورته سره وکړل فقط دغه اصلاحات فکر کوي چې د دوی د کسان چې په انتخابات په کمپاینونو کې داخل وو هغوی کولی شي دغه اصلاحات راولي ځکه هغوی پوهیږي چې دی په ګټه باندې څنګه اصلاحات راوستی شي بله شکه اوس هغوی ته معلوم دی چې په کوم ځای کې باید د اجرایه سات هغه واک یا ځواک او چاته سي په کوم ځای کې فار مثال سیستم کولی شي دی په ګټه باندې تمام شي او همدارنګه بل پلو ته وګوي هم له دې نه ویل لري چې په کوم ځای کې باید هغه مسله د افغاني په ګټه باندې سیستم جوړې ده شي او دا بل خو فکر کوي چې دا یو وخت په تخت لا درازي یا کمیږي نو دا ویری دي دا مسلې دي چې د یا بل څه نه یوځي کوي تر څو دا مسله په ملي بحث یعنی دا اوس چې اکسینم دا خبره کړه د دواړه په دې باندې ویریږي چې کیسه اصلاحات راشي د سنې چې دی په ګټه باندې بنوي زکه دا مسلې نه ویره لري وخت د سیاسي اګشتو یا د سیاسي مخه بحث را مسته کیږي طبعا په کې ارسو غوړي چې برلاسي ووسیږي ار دا غوړي چې برلاسي ووسیږي د سیاسي ګټه د کابینې په جوړولو سره باندې پات نه رسیدلی دوی راتلونکي هم لري او غوړي چې خپل سیاسي برنامه او سیاسي ګټه پراتلونکي هم تضمین کی او بل شکه چې ټاکنې د لپاره یو مهمه پروسه ده کغه د ولسی ګل لپاره وی کغه د ولس وری شوراګان لپاره وی کغه د ولایتي شوراګان لپاره یعنی پر هر څه کې غوړی دوی خپل اکثریت ولري ولی ما مخکې دا ونه کړی چې تر څو دغه سیستم یو د ګوندن لپاره مساعد سیستم نه وي طبعا څه نه سره مسره وړي او هغه څه په واکې دي او دوی قدرت لري او غوی به دغه پروسه خپل نه باندې جوړي او د دې وخت تداوم لپاره به دغه پروسه یې راي اوس نو دغه خو یو ویره شول چې دی ویریږي خدای مکړه کده انتخاب اصلاحات راشي به ویدی په غټنی یا دی په کتابان وکی اختلافونه څومره دي د ولس مشر او د اجرایی رئیس ترمنځ اختلافونه څومره دي بایس شوی دي چې دا پروسه ځنډ نه شي هاي کاش دغه اختلافات دغه پروسه په لاسرونه باندې وای شي دی ول چې دغه لاسرونه د افغانستان حق پر ډیر مهمه دي او په دې باندې دغه بحث کولای خب اختلافات په څه باندې دي اختلافات په احمد او محمود باندې دي احمد اوسې کې په کمیسیون کې محمود اوسې کې او هغه د دوه ټیمونو کسان دي او د احمد محمود نه هدف څه ده خو اری غوړی چې دغه کمیسیون پر ریاست کې د څه کس ووسیږي چې اډقل د دې د اعتبار وړ وي د له پر دې منلو وړ وي د کوم ویرو نه لري له بل مقابل لوري نه شي په دغه کمیسیون کې او د پکاري لایې کې او د دې پکړنه کې ایمال نفوذ وکي نو دوی فکر کوي چې دغه رئیس کمیسیون به کولای شي چې دغه مقابل لوري ټول برنامه تر صفر لاندې راولي او د دې لپاره به لار اوار کې چې خپل غټي او سیاسي مخه د کمیسیون په کار کې زی پر ځای کی ولې دا یو غټه صحبه ده غټه اشتباه ده ځکه چې رئیس د کمیسیون رئیس دی ورای حق لري او بل اخر دغه دند بو وزیر خانوي چې هغه د کمیسیون غونډې چلوي تحصیل کوي او مدیریت کوي نور اضافه لغنه په موضوعات کې به یو رائے د رائے حق لري اجنډا به د کمیسیون په رائے باندې جوړیږي
تصمیم به د کمیسیون پر رای باندې نیول کیږي، سیړنه به د کمیسیون پر رای باندې سیړنه ترسره کیږي. نو دلته د رئیس باس په کوم شکل چې دغه وزور خواو دغه لپاره مټر غړل دي او کلک نیول دي دونه اهمیت نه لري. خو دې کې خپل منځو کې د کمیسیون انتخابات او رئیس د ورته کې د جنجال هم حل شوی. خو د بعد مرغه سی هغه دیموکراتیک قواعد ته هم ډیر درناوی نه کوي، ځکه چې موږ ویل کړه دا باس تاسو په دومره پیچلی وی چې اوس رئیس باندې یو خو بل خو نه جوړیږي. همدغه معیاري لار ده، همدغه یو ارزښت ده چې تاسو که غواړئ اصلاحات رامنځته کړئ، اصلاحات له خپل دغه خپل تصمیمونه پرېکړو نه باید رامنځته کړئ. ورکې لایحه ورکې کمیسیون باید خپله ټاکنې ترسره کړي، له غوړه شکه یو تن انتخابوي، ټول ته د منلو وړ وي، تاسو به دغه ویر او تشویش بنه لرئ، نګرانۍ بنه لرئ، کمیسیون خپل کار ترسره کوي، ولې بعد مغه څوک نه اوري دغه مسله. خب وعدې خو یې ورکړې چې کار به پیلوي، اجرایه رئیس مزار کې ویلې چې یک حرف، یک ګپ، یک جمله قاطع از اصلاحات نمیگذریم. زه په دونه ډېر خوشی نه یم چې لغه تاریخ نزا حکومت جوړ شوی ده. د اصلاحاتو برخه کې دوی فقط خبرې دي او شعارونه دي، یعنی اوس فقط فکر کوي چې د کمپاین مرحلې کې دي او حق ته وعده ورکوي چې دغه کار به ترسره کیږي بېله دې چې مسؤلیت ځان ته په غاړه واخلي. دغه بحث فکر نه کوم چې دومره جنجالي بحث وي چې شپږ میاشتې، اووه میاشتې، اته میاشتې یا نهه میاشتې وخت په بر کې ونیسي. یعنی زه پرې باور لرم که دوی د زړه خلاصه وغواړي د نیم ساعت بحث به م نه ایزوه، د نیم ساعت بحث دغه بحث بالاخره د حل لاره پیدا کوي او پر مخ به ځي سره، ولې نه غواړي سره. یوه خوا په همدغه د سرو کرښو پر ترسیمولو باندې خوشحاله ده او عادت یې کړی ده، او بله خوا په دې خاطر فقط هغه وعدې ورکوي خلکو ته چې دا کار به زر ترسره شي او کمیسیون کار پیل کړي. ولې ملاته پایله مهمه ده، موږ غواړو چې په دغه ساحه کې یو پایله ولرو، مثبت پایله ولرو چې خلک پوه شي دغه ټاکنې څه معنا لري، اصلاحات څه معنا لري، حکومت څه غواړي واقعا د اصلاحاتو له بهیر نه واقعا څه غواړي. ډېر ورته حیاتي موضوع ده، دواړو لورو ته ډېره مهمه ده دا موضوع. دسی انګیری چې دا د ژوند یا د سیاسي ژوند ته دوام پم دي اصلاحاتو پورې تړلې ده، څه پکې ویني، څه دي دلته څه غواړي. کله چې ټاکنې د بحران خواته لاړلې او پایلې تقریبا د دوړ په فرمایش باندې ترتیب سولې او حکومت را منځ سو، نو هلته دوی په توده وینه کې وو، فکر یې کوو چې دواړه خواوې ځان له دغه ټاکنو له پایل څخه متاثر او اغېزمن بلله. نو په دو وخت کې دوی ویل چې دا اصلاحات باید را منځ شي او اصلاحات لپاره یو ساده مسله ښکارېدله. وخت دوی حکومت جوړ کړ او په دې پوه سوله چې یعنې د دوی هغه د سیاسي بقا لپاره هم باید لار چار پیدا سي. طبعا راتلونکي د لپاره مهم مسله، تاسو پارلمان کې باید وس اکثریت ولري، تاسو وخت لوی جرګې خبرې کوي چې اساسي قانون باید تعدیل کړي، باید پکې وس اکثریت ولري، په دې کې باید څوک د غړیتوب لري، څوک باید راسي. نو هر خو په دې لټه کې ده چې هلته اکثریت ولري ترڅو پایلې که هغه د نظام د تعدیل په اړه باندې وي، که هغه په نورو چارو کې تعدیلات وي، که هغه په پارلمان کې د اکثریت د اقلیت موضوع وي، په پرېکړو کې په وزیران ته د رایې ورکولو یا سلب اعتماد موضوع کې، یعنی پر خو نو د بیا صحت پر څه تړاو لري دا مسله د لوی جرګې او د اساسي قانون تعدیل او د اجرایي ریاست په صدارت باندې بدلېدل، دا څه تړاو سره لري؟ دا اصول او پرنسپ کې هیڅ تړاو نه لري، که واقعا دوی دې ته ژمن واوسي کې چې په ټاکنو کې دوی مداخله نه کوي او ټاکنه د یو مستقله خپلواکه بهیر په توګه دوی په رسمي توګه پیژني، نو هیڅ د اندېښنې وړ نه ده او هیڅ دغه موضوع به دومره پیچلی نه شي. صحیح، خو دوی څه غواړي؟ دوی مالته چې راغه راتلونکي ګټې دوی ډارو، نو دوی دغه مسله څنګه دی حفظولی شي، یعنی دا څنګه تضمین کېدای شي چې دوی د پارلمان کې په ولسوالیو شوراګانو کې بیا نهایت چې لویه جرګه دایریږي د نفوس دې پکې ډېری، څنګه تضمینولی شي د اصلاحات؟ ما مخکې یادونه وکړله، فر مثال که تاسو ګوري د راتلونکي کمیسیون په اصلاحاتو کې وخت سید هلته د غړو د ادلون بدلون موضوع رامنځته کیږي، نو دواړه خو غواړي چې هلته خپل هغه برلاسی ولري، یعنې دغه ډار ورته موجود نه وي چې د راتلونکي کمیشنران چې د کمیسیونو ته راځي د مقابل د لوري د اعتماد وړ کسان وي او دوی لپاره د پوښتنې وړ وي یا دوی ډېر ډار پهو نه لري. نو دغه یو موضوع ده، بل دغه مدیریت ده، یا په بل معنا باندې
په یو ډول باندې د دواړو ټیمونو دواړو خواو ته یا هغه څوک چې ډیر تاکید په دې باندې کوي او لوی جرګې ته به بیا خپل نفوذ غواړي د هغه لپاره تقلب وکړي. وخت مدیریت خبره وم بیا دغه دوم فصل دوی د بهیر مدیریت ده. بهیر سره کوم مدیریت کیږي بیا هم آی په د انتخاباتو کې کوم انجینری تر سره کیږي د چا په ګټه ول چا په ضد باندې کنه کیږي بیا تقلب موضوع ما سره رامنځته کیږي بیا هم هلته د خلکو د رایې سره په کوم ډول باندې معامله وسی دغه بس رامنځته کیږي. نو دغلته دغه انجینری دغه اصلاحاتو او انجینری د ټاکنو دا رامنځته کیږي. خب دام په یو ډول باندې په خپل ګټه باندې اوس که په خوانی کمیسون تقلب کړای و دی اوس غواړي چې د تقلب او دغه انجینری په خپل ګټه باندې ترسیم کړي او په خپل ګټه باندې د کمیسون داسې جوړ کړي چې دی په ګټه باندې انجینری وکړي دی خپه په دی ځکه دی په ګټه باندې انجینری نه وشوي. نو فقط دارم دغه ته ده چې راتلونکي دوی سره هم هغه سیاسي بقای باید تضمین شي ولې د موږ اندېښنه دغه ده. خو بس دی د اصلاحاتو ده بس د خلکو په انتخاباتو باندې باور پیدا کېدلو ده بس د خلکو تر رایې او احترام او اعتماد ده بس دا ده چې خلک څنګه خپل اساسي استازي انتخاباتو لر نه ولسی جرګه او وسوري شوراګان ته وخت موږ کوم شای سي وایو او په دې باندې پوره باور ولرو او هغه په عمل کې پیاده کړو نور څه موجود نه ده. که دغه مسله په دغه باور باندې مخته لاړ شي مودرتیل چې دا بس په نیم ساعت کې حل فصل کړي نو بیا ټینګار ولې مثلا تاسو په دې باندې ټینګار کوي نورې د ټاکنو څار بنسټونه په دې باندې ټینګار کوي چې اصلاحاتو کمیسون د زر تر زر کار پیل کړي. اوس نو که هدف دی چې یو بل د انجینری په دې کمیسون کې وشي ضرور څه ده چې بیا د کار پیل کړي. خو دلته بیا خصوصا نه حل کوي ستونزه لا ایجاد ای ستونزه لا زیاتې دلته ولس پروت ده دلته دی ولس رایه ده دلته دی ولس د برخه اخیستنې موضوع ده. موږ تاسو هدف ولست ده چې د ولست په اړه باندې بیا هم ظلم ونه شي. ولست دلته چیرې ده که کمیسون د دواړو په هوکړه باندې ماینس راغلی د دواړو کسان کمیسون ته معرفي شوی بیا ولست چیرته دلته خو په دې کمیسون په اصلاحاتو کې ولست ده چیرې دلته اوس د ما او تا رسالت هم دغه جن پیل کیږي دغه ما او تا سي اوس په دغه موضوع باندې خپل اندېښنه ښکاره کوو او هغه منفي اړخونه را برسېره کوو او په هغو باندې بحث کوو. دا یې دې معنا ورکوي چې موږ د موږ لپاره اصلاحات له هغه لید لوري نه شي دغه دوار چې موږ ته ګوري اهمیت نه لري. نو بیا ولې بحث داسې نه کیږي چې وروره دا د کمیسون چې ایجاد شوی ده د طرف کمیسون ده دواړو ټیمونو پورې تړلې کمیسون ده که د اصلاحات هم راولي دی ور لومړی باید په دې کمیسون کې اصلاحات راشي بیا که په دې کمیسون کې اصلاحات راځي په ټاکنیز نظام کې دغه ډول یو طرح باید ورکړل شي چې دغه ډول اصلاحات وي. موږ رسمان په دې باندې کاراتو مراتو باندې ټینګار کړی ده چې کوم کمیسون جوړ شوی ده د غوښ اکثریت دواړو ټیمونو ته تابع کسان دي دې کار بلننګورن سره مخامخ وي دوی په کمیسیون کې یو بل سره ستونزې سره جوړول او په پهلوله باندې به سره بوخت وي. نو موږ ټینګار وکړو چې کله چې اوس تقریبا دغه بحث د ته بیرته آماده شوی چې په فرمان کې اصلاحات راسي په غوړي کې اصلاحات راسي موږ موږ دغه دائم ټینګار کړی دی چې وخت اصلاحات راځي باید په دغه ډیرای تاکید او تمرکز د دواړو خواو په دې باندې وي چې آلته به طرفه مسلکی غیر سیاسي کسانه وي به طرفه خو هیڅوک نه دی زه چې یم د ما طرف پروسه ده سید زه به د کاندید په نفع باندې خبر نه کوم زه به د حکومت په نفع خبر نه کوم زه به د ټیم په نفع خبر نه کوم اما طرف د ما پروسه ده زه د پروسې په اړه خبر کوم بنان غیر سیاسي کسان لومړی نو ضرور ده چې د کمیسون په تشکیل کې به اولا نه کار چې کیږي باید د کمیسون په تشکیل کې سمونه راشي ډیرای حق غړي په کمیسون کې باید غړیتوب لري سي غیر سیاسي وي د غړدوار ټیمونو ته تابعدار او وفادار نه وي د افغانستان ګټو ته ملي ګټو ته ټاکنو ته او د افغانستان ریښتینې ارادې ته باید تابعدار خلک وي حقوقي مسلکي کسان وي په انتخاباتو باندې پوه وي. انتخابات یو ساده مسله نه ده چې هر څوک تو ګوري چې ولا دغه ټاکنه کې دغه د کمپاین بحث کې پنځه شپږ خبرې کاته پورته څلې یو درې څلور مودې د قانون د کاته پورته کیږي په دې باندې موږ پیګو ټاکنه یو پیچلو موضوع ده تخنیکی موضوع ده تخنیکی اړخونه لري تر څو تاسو تخنیکی اړخونه نه پوه نسی نسی کولای چې په قوانینو کې خیمه رامنځته کړي وخت تاسو په مورد کې پوه نسی تاسو نسی کولای چې په مثال په سیاسي اړخونه کې اصلاحات رامنځته کړي. نو تاسو باید دغه یو توازن د خپل پوهې په برخه کې د درې اساسو کې هم حقوقي چارې دي هم تخنیکی چارې دي هم سیاسي برخې دي که تاسو په دغه درې برخه کې پوره پوهه ونه لري دا اصلاحات بیا هم ډیر باورمن نشي کېدلی بیا هم موږ تاسو لپاره ډیر اطمینانی کېدای نشي. اما باید دغه حکومت ملت ته ډاډ ورکړي چې اصلاحات رامنځته کیږي اصلاحات به د افغانستان د خلکو په ګټه باندې
واقعا دغه اصلاحات بود افغانستان د خلکو د راتلونکو راده او د رای کارول لپاره ګټور وي، نه دا چې د دوی د ګټو لپاره او د دوی د ګټو د خوندیتوب لپاره یو پیلامه وي. سلامت اوسه. د ولسی جرګې کار د دې کمیسون د ایجاد سره ولسمشر فرمان ورک چې ولسی جرګې کار دوام لري، ولسی جرګې نه ټکن نیټه هم په راتلونکو میاشت کې لانی غیر درکب نه لګي کې دغه نیټه د اعلان دوه دوه سنخ کاری چې ممکن په یوه میاشت کې اعلان شي. د ولسی جرګې کار څومره له خاند سره یا له سوال سره مواجه کولای شي د کمیسون د کار نه پایل؟ ملت چی شي مهمه دي؟ ملت دا مهم دي چې که تاسو د ولسی جرګې کار وګدوي باید یو کره دلیل ورته وایي. په کوم دلیل باندې موږ ټاکر انتظار نه کړی؟ ولې ټاکر انتظار نه کړی؟ په دې خاطر چې موږ غوښتل اصلاحات ترسره کړو. دقیقا. نو ولې اصلاحات ترسره کړو؟ اساسي قانون ځکه تر پښو لاندې کړ چې اصلاحات باید رامنځته کړو. اصلاحات رامنځته کړو. دا پلمانه سي کېدلی چې وایي ولا موږ سره نړیوال ټولنې مرسته ونه کړلې یا امنیت خراب و. امنیت په پښو کې هم خراب و. نړیوال ټولنې مرسته مشروطه دي او ویلي دي که تاسو اصلاحات رامنځته کړئ موږ مرسته ترسره کړو. نو اوس دغه اصلاحات د ما دنده نه ده. د اصلاح دنده نه کړی. موږ دنده وایي خو دا اصلاحات موږ وخت ترسره کړی و. مګه په کافی اندازه باندې وړاندیزونه خپل سیړنې د خلکو نظریاتو راغونډ کړل، په بیلابیلو راپورونو کې جوړ کړل، وړاندې کړل دواړو خواو ته. دا د ملت غوښتنه ده. ملت تاسو نه اصلاحات څه غواړي؟ د پارلمان نظریاتو راغونډ کړل، سروې ترسره کړل، د هغوی نظریاتو ټول راغونډ کړل، وړاندې کړل. دا د پارلمان نظر ده، هم د ملت د استازي په توګه، هم د راتلونکي کاندید په توګه باندې احتمالي کاندید. ولې له بعده مرغه چې حکومت دغه مسلې ته ډېر اهمیت نه ورکوي؟ د دې لپاره هغه مسائل اهمیت لري چې د دې لپاره اوسنۍ ګټې پکې ډېره دي. د کابینې مسله ډېره ورته مهمه وه، د والیانو بحث ډېر ورته مهم و، پس د سفیرانو موضوع ډېر ورته مهمه وي، موینان به به د والیانو مرګینی ولسوالان به رئیسان تر څو دې خلاصېږي. نو نه بینم چې یو کال بعد به خلاصېږي که دوه کاله بعد به خلاصېږي، بیا به راځي د اصلاحات خواته او بیا به ډېر نه وخت ښه که ونشي دغه پیشنهادونه او دا مسایل چې تاسو وړاندې کړل که دا کار ونشي څنګه راتلونکي څنګه ارزوي؟ د ټاکنو د دیموکراسي په د ټاکنو باندې باور مسله، د پارلمان د کار دوام مسله، ولسوالۍ شوراګانې، لوی جرګه په دې باندې به سیاسي فشارونه زیاتېږي. ګورې مشان چې د موته په تیر بحث کې پرې خبرې وکړلې چې هغوی هم خپل فشار وړي چې باید د ټاکنو نیټه څرګنده شي، ځکه چې د دوی لپاره د ولسي کار قانوني توب یا نه قانوني توب یو بحث ده. او وی ویل چې باید دغه ټاکنو نیټه څرګنده شي او په غو باندې باید غور سیرنو کې خپل ولسی جرګه هم نه غوړي، ډیر غړي نه غوړي چې په دغه سیو شاکل باندې خپل کار مخته بوزي. او به حکومت باندې فشار وړي چې بل اخر د ټاکنو سرنوخت هغه برخلیک روښانه شي. مدني ټولنه، خلک، سیاسي ګوندونه، مطبوعات، دوی هم تقریبا په یو غږ سره دي چې د اصلاحاتو هغه برخلیک باید روښانه شي. که اصلاحات حکومت ته سره کی خو باید زړه زړه پیل کی، او که نه تر سره کی علاقات خپل هغه موقف گیری روښانه کی. ملت په دغه رقم خونه کې ستاسو په یو په هم حالت کې په سردرګمۍ کې مخ ته راځي. سې کوونی شي راتلون کې د دیموکراسي لپاره ورسواکې راتلون کې څنګه سنجوي څنګه ارزوي؟ د موږ تاسو ټاکنو پروسه په تیر ټاکنو کې هم خپل سره مې ولیدل، یعنی با یو پروسه سره لاره خونه خپل سره خپل په خوب باندې خپل ملا باندې سکانو لغتی و خړلې او تقریبا اعتبار په ټولنه کې زمان سوې ده. دغه اصلاحات یوازنی دلیل ده چې کولای شي د خلکو هغه اعتماد بیرته ترمیم کی. که اصلاحات نه رامنځته کیږي او بیا په موږ شک باندې انتخابات خواته زو، اول دغه دواړو حکومت دواړو کې له خوا لپاره شي نن په قدرت کې شریک دي، دوی به هم په دې باندې باور نه لري، دوی به هم یو بل نه ډاریږي چې بیا به سره کوم څوک یې مالفوس کړي. دوم، ملت به نورم هغه د بیباوري کچه په دغه پروسې باندې او په مجموع کې پروسواکۍ باندې کم شي. د مال لپاره، د تال لپاره، نور په دغه ټولنه کې، په دغه هیواد کې به نه ډیموکراسي کوم مفهوم لري او نه ټاکنې. هغه به صرفا یو سیاسي معادله وي چې سیاسي کړۍ په غو باندې خپل برخلیک تضمین کوي او خپل سیاسي راتلونکي په رقم جوړوي. ډیر مننه ښاغلی محمد یوسف رشید، د فیفا اجرایی رئیس. قدرمن دوستانو، تاسو نه هم مننه چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړل. تر بیا، ملامت شئ.